چې کله امام اهل سنت خپل قلم را واغشتو او د تیمم بحث شروع کو، چې د تیمم بحث شروع کو، امام اهل سنت د تیمم په بحث کې 311 امور ذکر کړ، 300 او 11 امور د تیمم په بحث کې ذکر کړ۔ امام اهل سنت د تیمم په بحث کې 181 د جواز اشیاء بیان کړ، او په دغه 181 اشیاء کې 74 هغه امور بیان کړ کوم چې متقدمین فقهاو په خپل کتابونو کې ذکر کړو، او دغه 74 امور نه علاوه 107 هغه امور امام اهل سنت په خپل اجتهاد په خپل استنباط باندې د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب پکې بیان کو۔ دغه رنګ امام اهل سنت د تیمم په باس کې 130 یوصل او درش هغه اشیاء ذکر ک چې هغه د عدم جواز 130 د عدم جواز اشیاء هغه د تیمم په باس کې بیان ک، او په دغه 130 اشیاء کې 58 هغه اشیاء ذکر ک کوم چې متقدمین فقهاو خپل کتابونو کې هغه بیان کړو ذکر کړو، او 72 اشیاء د عدم جواز د تیمم په باس کې امام اهل سنت په خپل اجتهاد په خپل استنباط د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب په خپل باندې بیان رب ذوالجلال د فقاهت په میدان کې امام اهل سنت ته دومره عظیم مقام او مرتبه ورکړو چې هغه اغیار او مخالفینو په خپل باندې منلې او تسلیم کړي و۔